د جبهه مقاومت ډلې مشر احمد مسعود وایی طالبانو ته مې د خبرو لپاره پیغام استولی. احمد مسعود وایی یوبل وژل کومه فایده نه لري او دا د بریا لار نه ده او له جګړې هیڅ هم نه جوړیږي او د حل لاره هم نشي کېدلی. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مه شئ، وخت مو بخیر، هیله لرم چې جوړ او روغ به یې. په سر کې یادونه کوم که خرابات ټي وي چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، په درنښت سره خرابات ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان د جبهه مقاومت ډلې مشر احمد مسعود وایي طالبانو ته یې پیغام استولی او ترې غوښتي دي چې جګړه د یو بل له منځه وړل او له پامه غورځول د حل لاره نه ده. نوموړي ویلي د یو مسلمان او افغان په توګه باید یو بل ومنو او د یوې بلې کورنۍ جګړې مخه باید ونیول شي. ښاغلي احمد مسعود دا څرګندونې له بي بي سي سره په یو ځانګړي مرکه کړي دي او ویلي دي چې جګړه نه غواړي او له طالبان هم ورته تمه لري. دی وایي زه غواړم طالبانو ته وایم چې موږ دوی په جګړه له منځه نه شو وړلی. یو ځل مو دا کار وکړ خو دوی بیرته راغلل. ټول له جګړې ستړي شوي. زه هېڅ جګړه نه غواړم او طالبان هم باید دا ومني. ښاغلي احمد مسعود له طالبانو غوښتي چې له دې شورا سره خبرې پیل کړي. موږ یو بل ته دوکه نه شو ورکولی او دوی زموږ د خلکو حق له پامه نشي غورځولی. خو طالبان ادعا کوي چې په خپل حکومت کې د افغانستان ټولو خلکو ته خپل حقونه ورکړي دي او هېڅ قوم پرستي تر اوسه په افغانستان کې نه ده شوې. دوی وایي څه چې شوي هغه شوي، خو د اوس لپاره ښه ده چې په راتلونکي فکر وشي. افغانستان د خبرو له لارې له روان کړکېچ وویستل شي. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ ته د مهال چمتو کړی خبر. د نورو تازه خبرونو لپاره خرابات ټي وي چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. الله په امان، تربیه، ښې چارې.